سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د پایتون د کلاس شپاړسم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په یو نوې موضوع باندې کار کوو چې دې ته موږ او تاسو لوپس کې دننه وایل لوپ ویلی شي صحیح ده د دې نه مخکې هم موږ او تاسو په یو بلې موضوع باندې کار کړی و چې هغې ته به موږ او تاسو لوپ ویلی سمه ده نننۍ موضوع چې کوم دی زموږ او ستاسو دی بیا د وایل لوپ مربوطه دی سمه ده له دې نه مخکې چې کوم موږ او تاسو لوپ ویلې هغې ته موږ او تاسو فار لوپ ویلې سمه ده نن چې په کوم لوپ باندې موږ او تاسو کار کوو دې ته وایل لوپ ویلی شو صحیح ده نو راځو سټارټ له دې څخه اخلو چې دغه وایل لوپ څه کوي او ولې موږ او تاسو دی استعمالوو ګورئ a while loop repeats as long its condition is true دغه وایل لوپ څه شی کوي په دې نه مخکې چې کوم موږ او تاسو فار لوپ ویلې هغې به صرف څه شی کوو هغې به صرف موږ او تاسو سره دی کار کوو چې زموږ او ستاسو هماغه سیم بلاک اف کوډ به یې څه شی کوو ریپیټ کوو له هر سیکونس سره به یې دی څه شی کوو ریپیټ کوو خو دلته په وایل لوپ کې خبره بدله ده دی هم ریپیټیشن کوي یعنې لوپ دی خپله repeats as long as the condition is true دلته موږ ته کنډیشن مهم دی تر څو چې کنډیشن ټرو دی دغه لوپ به څه کیږي رن کیږي نو کله چې کنډیشن فالس شو هغې نه وروسته به لوپ موږ او تاسو سره څه کیږي سټاپ کیږي په فار لوپ کې خو به خپله موږ او تاسو ورته ساحه ټاکلو چې له دې څخه تر دې ساحې پورې به ته څه شی کیږي مخې ته ځي خو دلته موږ او تاسو شرط ورته ږدو صحیح ده که چیرې تر دې ساحې پورې و نو ته موږ سره داسې وکړه او که چیرې تر داسې نه و نو ته داسې وکړه نو یو کنډیشن په اساس چې کله موږ او تاسو لوپینګ تر سره کول غواړو هغه کار موږ او تاسو د څه شي په واسطه کوو د وایل لوپ په واسطه دا کار موږ او تاسو څه کوی شو تر سره کوی شو د دې سینټکس ډیر ایزی دی لومړی به تاسو ورته دلته وایل لیکئ صحیح ده وایل لیکل نه وروسته به دې خوا خپل کنډیشن یا خپل شرط ورته ذکر کوئ او لاندې به خپل کوډ ورته ذکر کوئ راځئ دغلته ما تیار یو عملی اگزامپل لیکلی دی ما دلته ورته ویلي سمه ده چې I is equal to 1 د I په نوم ما یو ویریبل جوړ کړی او دې کې ما 1 اچولی سمه ده هغې نه وروسته ما وایل ورته لیکلی دی یعنې لوپ مې شروع کړی او په لوپ کې ما ورته ویلي while I is less than or equal to 5 تر څو چې I کم دی یا مساوي دی له 5 سره print I ته څه شی کوه I موږ سره print کوه او لاندې بیا ما ورته لیکلي چې I plus is equal to 1 یعنې I څه شی کوه راخله جمع کوه یې له یو سره یعنې I سره یو جمع کوه هر ځل چې دی څه شی کېږي لوپ تر سره کېږي نو په لومړي ځل به د دغه I ویلیو موږ او تاسو سره څه شی واوسي یو به واوسي سمه ده په لومړي ځل به د I ویلیو به موږ او تاسو سره یو واوسي ځکه هلته ډایرکټ د ویلیو یو دی او شرط هم زموږ څه شی کېږي ټرو کېږي نو دا به یو ځل څه شی کېږي پرنټ کېږي شرط خو لومړی د دې سایز څخه ټرو کېږي ځکه 5 نه چې کوم دی یو کم دی دویم چې کله دی یو پرنټ شو دې نه وروسته دلته څه شی کېږي لاندې موږ او تاسو ورته لیکلی چې I plus is equal to 1 یعنې I سره څه شی کوه یو جمع کوه نو اوس د I ویلیو دلته کې څه کېږي 2 کېږي دلته د I ویلیو موږ او تاسو سره 2 ته چینج کېږي یعنې د I ویلیو موږ او تاسو سره دلته 2 کېږي نو کله چې د I ویلیو 2 شو بیا زه او تاسو دا لوپ چلیږي بیا وایي چې I is equal to less than or equal to 5 نو اوس د I ویلیو 2 ده که نه نو بیا هم شرط صحیح ده بیا به دی رن کېږي رن کېدو نه وروسته دلته به 2 لیکل کېږي موږ او تاسو سره یو ځلې 2 چې کله ولیکل شو بیا دلته راځي I plus 1 I سره بیا یو ځای کېږي نو د I ویلیو به دې ځله موږ سره څه کېږي 3 کېږي نو چې دې ځل 3 دی بیا دلته شرط چې کېږي چې آیا دغه 3 مساوي کم دی یا مساوي دی له 5 سره نو بیا شرط صحیح دی 3 کم دی له 5 څخه بیا به I پرنټ کېږي بیا به I سره جمع I سره یو هغه جمع کېږي دې ځله به دې ویلیو 4 کېږي همداسې بل ځلې به 5 کېږي او همداسې به دوامدار دی موږ سره څه کېږي پرنټ کېږي راځئ په عملي ډول یې ګورو دلته په کوډ ایډیټر کې چې دی څنګه کار کوي ما یو ویریبل جوړ کړ د I په نوم او دې کې ما سټور کړ 1 صحیح ده په دې کې ما یو ولیکه دې نه وروسته زه خپل وایل لوپ چلوم او په وایل کې زه ورته وایم I less than or equal to تر څو چې I کم دی یا مساوي ده له 5 سره نو په دې حالت کې څه شی کوه پرنټ کوه څه موږ سره پرنټ کوه همدغه I موږ سره پرنټ کوه او لاندې زه ورته لیکم چې I plus equal to
i plus equal to 1 یعنی i سره هر ځل ته څه کوه جمع کوه یو ځام دی همدا کوډ چې کوم دی دلته رن کوم نو ګورئ تاسو لومړی ځل یو پرنټ شو 2 3 4 او همداسې 15 دی لومړی څه کوي ګورئ د i ویلیو لومړی موږ سره څه دی یو دی دلته وایل چلیږي یعنی زموږ او ستاسو لوپ چلیږي په لوپ کې څه ورته وایي i less than or equal to 5 یعنی شرط دی دا خپله چې که چیرې i څه شی کم یا مساوي و له 15 سره نو شرط زموږ صحیح کیږي شرط دغه دی نو اوس شرط صحیح شو کنه i چې دی کم دی د 15 څخه ځکه ویلیو یو دی نو پرنٹ i نو ته هم دغه i موږ سره څه کوه پرنٹ کوه نو دې ځل د i ویلیو څه شی یو نو یو پرنٹ که بیا دا لوپ چلیږي بیا لوپ چلیدو نه مخکې دلته موږ او تاسو ورته ویل چې i پلس ایکوال ټو 1 یعنی i سره ته هر ځل جمع کوه څه شی یو جمع کوه ورسره نو اوس د i ویلیو موږ او تاسو سره چې کله دلته لوپ وچلېد هغې نه وروسته i ویلیو موږ سره 2 شوه که نه دلته موږ ورته ویلي چې i پلس 1 i سره یعنې یو اضافه کوه نو د i ویلیو دې ځلې څه شی شو 2 شو نو دلته بیا راځي وایل کې ورته شرط چې کوي آیا i چې دی کم دی یا مساوي دی له 15 سره نو دې ځلې هم کم دی پرنټ i پرنټ کوي نو دې ځل د i ویلیو موږ سره 2 وه همداسې بل ځلې 3 وي ځکه 3 کېږي چې دلته موږ ورته ویل چې پلس کوئ همداسې بل ځلې 4 اوسي بل ځلې 15 اوسي ځکه دلته څه شی کېږي دې سره اډیشن چې کوم دی ترسره کېږي نو دا یو ډېر ساده مثال د موږ او تاسو سره د پایتان کې دننه د وایل لوپ بل ډېری خلک پوښتنه کوي چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د کاونټ ډاون نه استفاده وکړو یعنې د لوی عدد څخه شروع تر کوچني عدده پورې راشي نو دا هم موږ او تاسو کولی شو یو شرط ورته کېږدو فرض کړئ زه غواړم 15 نه شروع تر یو پورې دې راشي نو ما دلته ورته i کې 15 ولیکل صحیح ده د i ویلیو ما ورته 15 ولیکم او دلته کې زه ورته یم چې تر آیا i کم دی صحیح ده کم دی له څو سره له 15 څخه شرط زموږ او ستاسو څه شی شو تر څو چې i کم واوسي له 15 له صفر څخه صحیح ده سوري کم نه بلکې زیات واوسي صحیح ده دلته موږ او تاسو ورته وایو تر څو چې صحیح ده i چې که چیرې زیات ول له صفر څخه نو په دې حالت کې ته څه شی کوه موږ او تاسو سره پرنټ ترسره کوه یعنې پرنټ څنګه ترسره کوه i موږ سره څه شی کوه پرنټ کوه له دې نه وروسته موږ او تاسو ورته دلته پلس نه وایو د دې پلس په ځای موږ او تاسو دلته ورته ماینس استفاده کوو صحیح ده ورته وایي ماینس از ایکول ټو 1 یعنې یو د 15 څخه یعنې د i څخه ته یو عدد څه شی کوه کموه اوس لومړی ځل 15 دی که نه دویم ځل چې دی پرنټ کېږي دا به 4 کېږي دریم ځل به 3 کېږي څلورم ځل به همداسې 2 کېږي پنځم ځل به دی بیخي یو ته راځي راځئ په عملي ډول یې ګورو صحیح ده زه همدا رن کوم چې کاونټ ډاون موږ سره کار کوي او که نه ګورئ 15 شو لومړی ځکه د i ویلیو خپله 15 او دلته موږ شرط ورته څه ویلی چې تر څو i زیاتو له صفر څخه نو شرط ته زموږ لوپ چلوه نو اوس خو i له صفر څخه زیات دی که نه i له صفر څخه زیاتو نو دی موږ سره څه وکړه دی رن که موږ او تاسو سره i له صفر څخه زیات ویلیو 15 دی که نه نو دی رن که پرنټ i موږ سره پرنټ که بیا دلته لاندې راغی i ماینس 1 یعنی i نه څه شی کوه یو ماینس کوه نو i نه چې یو ماینس چې 15 ویلیو ده نو څو کېږي 4 کېږي دې ځله 4 شو بیا شرط رن کېږي نو 4 نه خو هم صفر چې کوم دی زیات دی بیا رن کېږي شرط بیا موږ سره 4 پرنټ کېږي 3 پرنټ کېږي دلته موږ ورته څه ویلی وو i ماینس 1 همداسې ماینس کېږي تر یو پورې موږ او تاسو سره څه کېږي دی راځي نو دا خو شوه د دې موضوع چې څنګه موږ او تاسو کولی شو د کاونټ ډاون نه په څه شي کې استفاده وکړو په وایل لوپ کې موږ او تاسو ترې نه استفاده وکړو همداسې نور اگزامپل یې هم دلته شاید موږ او تاسو سره اوسي په چاټ جی پی ټي کې ګورئ په وایل لوپ کې موږ او تاسو زیاتره د لیکنې چیکینګ چې کوم دی زیات ترسره کوو سمه ده اوس ګورئ فرض کې زه غواړم یو پاسورډ چیکر جوړ کړم صحیح ده دلته زه ورته همدغه کوډ چې دی راخلم او کاپي کوم او دلته پیسټ کوم سمه ده زه ورته یم پاسورډ سمه ده پاسورډ په نوم یو ویریبل ما جوړ کړی او دلته ما ورته ویلي چې پاسورډ از ایکول ټو خانه خالی صحیح ده په دې کې ما صرف کوټس اچولي ډبل کوټس خالی ځای مې پرېښی زه ورته یم وایل پاسورډ صحیح ده کله چې پاسورډ څه شی اوسي مساوي نه اوسي له پایتان سره صحیح شو کله چې زموږ پاسورډ مساوي نه و له پایتان سره نو په دې حالت کې ته ورته ولیکه چې پاسورډ از ایکول ټو انپوټ انټر پاسورډ
کچې زمونږ دغه پاسورډ یعنی مساوي نه له پایتان څخه نو پاسورډ ته ورته بیا لیکه او دلته ورته وایي چې انټر پاسورډ یعنی پاسورډ دې انټر کا خو کچېرې موږ او تاسو سره دلته څه کېږي دا پایتان لیکل کېده نو انټر اکسس ګرانټډ به ورته څه کېږي لیکل کېږي دا هم یو لوپ دی چې د شرط په بنا باندې چلیږي ما ته وایي انټر پاسورډ دې ما ته څه کا انټر کا نو زه ورته لیکم خان مې ورته ولیکه او انټر پرس کوم بیا ما ته وایي پاسورډ زه ورته لیکم جان نور سراج معراج دغومره هغه ما ورته ولیکه خو بیا هم دی لوپ په شکل کې ما سره چلیږي روان دی ما نه پرېږدي صحیح ده فرض کې زه راځم دلته ورته لیکم یو بل نوم زه ورته دلته لیکم فدا اف مې ورته ولیکه یوازې یا زه دلته ورته لیکم چې فدا یا زه دلته ورته لیکم محمد نو هیڅ یې هم موږ او تاسو سره دی لوپ چې کوم دی روان دی تر څو چې دلته موږ تاسو پایتان ورته ونه لیکو دا لوپ به همداسې څه شی اوسي روان اوسي اوس ما ورته پایتان ولیکو لوپ ختم شو اکسس ګرانټډ شو نو تاسو کولی شئ دغسې یو لوپ هم څه شی کې جوړ کړئ چې بار بار یو انپوټ د یوزر څخه څه شی کې واخلي دغه سیم پروژه تاسو هم کوشش وکړئ چې عملي یې کړئ او له دې څخه څه وکړئ استفاده وکړئ یو بل موضوع دی موږ او تاسو سره د انفینټ لوپ چې دې ته موږ او تاسو انفینټ لوپ ویلی شو صحیح ده ګورئ انفینټ لوپ څه کوي موږ او تاسو سره زه راغلم همدغه کوډ ما دلته انټر کړ او دی ما ډیلیټ کړ انفینټ لوپ څه شی کوي کم لیکنه چې موږ او تاسو ورته ورکړی هغه بار بار همداسې پرنټ کوي اوس دغه هیلو موږ او تاسو ورته ورکړی و که نه دا روان دی تر څو چې زموږ په هغه چالان اوسي پروګرام نو دا به همداسې رن کېږي ګورئ تر څو چې زده کلوز کومه دی همداسې روان دی ګورئ دا روان دی ګورئ دوستانو همداسې موږ او تاسو سره انفینټ شکل کې دی موږ او تاسو سره روان دی لای تناهي چې موږ او تاسو ورته وایو دا خو صرف شو یو اگزامپل چې کوم موږ او تاسو دلته استفاده کړ بل خبره هم دې کې دننه موږ او تاسو کولی شو چې له نورو طریقو نه هم استفاده وکړو لکه څه داسې یو انفینټ لوپ ورته اخلم چې په هغې کې دننه دی څه شی کېږي بار بار همداسې زموږ دغه لیکنه چې کوم دی دی رن کېږي نو زه راځم همدغه پوښتنه څه شی کومه له چاټ جي پي ټي څخه کومه چې څنګه زه کولی شم چې یو انفینټ لوپ څه شی کومه رن کړم نو دې لپاره زه راځم چاټ جي پي ټي کې یو نیو چاټ اخلم او دلته ورته وایم give me some examples زه به همدغه لیکنه دلته ورته ولیکم give me some examples in infinite دغه infinite spell infinite loop in Python او زه هم دغه انټر کوم سمه ده یو اگزامپل خو تاسو ولید چې لای تناهي ډول سره دی روان اوسي دلته ماته یو اگزامپل راکړی دی چې ټرو یوازې پکې لیکلی وایل ټرو یعنی که بس ټرو کا یعنی ډایرکټلی ته زموږ دغه وایل چې کوم دی هیڅ کنډیشن نه بغیر ته ټرو همداسې رن کوه ټرو د دې لپاره استعمالیږي صحیح ده موږ ورته ویلي وو چې ته دغه شی کوه رن کوه خو که چیرې موږ تاسو دلته د انفینټ کاونټر نه استفاده وکړو سمه ده دغه چې دی تر ټولو ښه اگزامپل دی انفینټ کاونټر دی موږ تاسو سره خپله شمارنه چې کوم دی د یو څخه موږ تاسو دلته ورته کاونټ کې څه ویلي یو کاونټ په نوم موږ یو ویریبل جوړ کړی دی کې موږ یو ورکړی دی او وایل کې موږ ورته ویلي چې ډایرکټلی دا ټرو د کنډیشن نه بغیر دا ټرو هغه کوه او پرنټ کې موږ ورته ویلي چې ته کاونټ ولیکه او دې نه وروسته بیا د کاونټ دغه نمبر موږ سره څه کوه رااچوه او دې نه وروسته موږ ورته ویلي دي کاونټ پلس 1 از ایکول ټو 1 پلس ایکول 1 یعنی یو جمع کوه ورسره نو هر ځل چې دا هغه رن کېږي یو به ورسره جمع کېږي یو جمع کېږي به ورسره همداسې جمع تر اینډه پورې به دی روان اوسي موږ تاسو سره ګورئ دی ما رن کړه دی به همداسې روان اوسي او دی به موږ سره پرنټ کېږي همدغه سیم اگزامپل موږ تاسو کولی شو دې لارې هم استفاده وکړو لکه کاونټ ډاون چې کوم موږ تاسو کړی و فرض کې ما سره د کاونټ په نوم یو ویریبل تیار ما جوړ کړی دی او په دې کې موږ خو دلته یو لیکلی دی او په مخکیني هغه کې موږ تاسو ورته څه لیکلی و 5 موږ تاسو ورته لیکلی و زه راځم همدغه ورته 5 کومه 0 کومه سمه ده
او له دې نه وروسته while count زه دلته ورته لیکم while count is greater than 0 سمه ده تر څو چې دغه count greater than 0 دی نو په هغه حالت کې څه شی کوه پرنټ کوه موږ سره څه شی پرنټ کوه لومړی خو موږ او تاسو سره همدغه هغه چې کوم دی دلته یو لیکنه څه کومه نمبر او دې نه وروسته دلته یو هغه هم ورسره ورکومه سیمیکالن دې نه وروسته یو کاما ورسره ورکومه او دلته بیا زه ورته لیکم چې ته موږ سره دې نه وروسته څه شی کوه count print کوه او دلته زه ورته وایم چې count plus دلته ورته وایم count plus equal to 1 یعنی یو ورسره هر ځل څه کوه جمع کوه خو دلته موږ او تاسو count کې ورته لومړی دلته څه لیکلی 0 لیکلی دا ما 15 که ورته او اوس وګورئ دی به موږ سره همداسې روان اوسي تر اینډ پورې به دا کاونټینګ څه کوي ترسره کوي ځکه موږ او تاسو سره کاونټینګ ترسره کوي چې دلته موږ ورته ویلي چې +1 نو دا خو 0 دی او هر ځل چې دا هغه کېږي دې سره څه کېږي یو راجمع کېږي که دلته موږ او تاسو یو هم لیکلی و او دا یې زه کلوز کوم او دا یې سیف کوم او دا یې بیا دوباره رن کوم نو ګورئ بیا به هم دا یې رننګ اوسي ځکه که چیرې دا یې 0 شو صحیح ده دا یې بیخي 0 کېږي نه وایل ته راغی که نه لومړی د دې ویلیو څه دی یو دی لومړنی کنډیشن خو زموږ ټرو کېږي ځکه دلته وایل کې موږ ورته ویلي کاونټ که چیرې ګریټر دین 0 و نو په هغه حالت کې کنډیشن صحیح شو او یو ځل خدای صحیح کېږي ځکه یو دی یو د 0 څخه زیات دی نو پرنټ کېږي به نمبر او نمبر نه وروسته به دلته کاونټ زموږ کاونټ ویلیو به پرنټ کېږي یعنی یو هغې نه وروسته بیا به کاونټ سره یو جمع کېږي نو کاونټ سره چې یو جمع شو 2 شو همداسې به پورته د ویلیوز څه کېږي ځي تر څومره پورې چې زموږ لوپ چلیږي دا به انفینټلی همداسې روان واوسي نو دا و یو څه مهم موضوعات د وایل لوپ مربوطه امید چې موضوعات مو مو زده کړي اوسي دومره سخت موضوعات نه دي نو دا اوس موږ او ستاسو د نن ورځ درس د وایل لوپ مربوطه د نه مخکې په فار لوپ باندې چې کوم درس موږ او تاسو اپلوډ کړی و هغه هم تقریبا 20 دقیقې درس و ډېر په واضحه ډول ما تدریس کړی و که چیرې هغه درس مو نه وي کتلی نو لومړی لاړ شئ هغه ویډیو در سره وګورئ له تاسو څخه مې یو وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او تر بیا د خدای په امان ښه وخت